د ټولو نمخ کې د خپل رونو د صحافت سره وابسته چې زمونږ کوم ملګری دي زره دي د انټيليجنس سره چې کوم ملګری وابسته دي داغي ډیر زیات شکر گزار یم داغي سره سره د خپل پاکستان مسلم لیگ ملکن د مختلفو کونسلو سره چې زمونږ کوم ملګری تعلق لري هغه راغلي دي زه د ټولو ډیر زیات شکر گزار یم یو خروجه ده تکلیف ته زیات تر خلک دې ټایم کې خوب کوي د ټولو ډیر زیاته مهرباني نن مونږ د موجوده صورتحال سره د ملکن سیاسي چې کوم صورتحال دی حواله سره د خپل علاقې خلک د خپل پاټه مشران ستاسو په وساتت سره د حالاتو خبرول غواړو د هغې سره دا کوم موجوده حالات دي دا شیر کول غواړو همدغه سلسله کې دا نننۍ ناستې دا اهتمام شوی دی تاسو لم تکلیف درکړی دی تاسو ته پته را د الیکشن مهم روان دی ټولې پاټۍ د خپلو کینډیډیټو اعلان کوي زمونږ پارټي به ان شاء الله پاکستان مسلم لیگ نون به ډېر زر د خپلو امیدوارانو د ملکن نه ورسره د ټولې صوبې ان شاء الله اعلان کوي د دوه درې ورځو کې څلور ورځو کې به ان شاء الله زمونږ د دواړو صوبایي حلقو او د قومي حلقې د دیز نه هغې خپل اعلان وکړي چې هر دلته نه به امیدواران څوکي زمونږ د پارټۍ دلته نه چې صوبایي کوم امیدوارانو درخواستونه جمع کړي وو یار محمد خان او امیر خان او ادریس باچا او محمد پیاس دی قومي داخله کړي وي پرونه هغه سلسله کې باقاعده دغه انټرویو شولا دغه فیصله لا پاتې را دغه شند صوبایي حلقې د پاره چې کوم ملګرو داخله کړي وي دغه فیصله لا پاتې د بدرې سلو ورځې کې به دغه کلیر شي نن زموږ دلته کې تقریبا د ملکن زموږ د مسلم لیگ چې کوم اهم ملګری دی غیب ټول موجود دي مونږه چې تیر کم صورتحال ته ګورو پنځه کاله تیر شو دلته په ملکن کې د ملکن نه زمونږه جنید خان د تاریخ انصاف ایم این ایو په پنځه کاله دور کې زما خیال دا دی چې د خدمت کم خدمت په کارو هغه خدمت ونه شو نه د بجلی په مت کې دلته کیسه وشو دلته هغه د نیشنل اسمبلی ممبر و نه د سویګیز په مت کې هغه دلته کې د چا څه خدمت وکړو نه دلته کې هغه خلکو سره هغه خپل تعلق رابطه وساتله موجوده پنځه کاله چې کم تیر شو دې کې زموږ ملکن ټوټلی نظر انداز پاتې شو مونږ دا څه قسمه داسې کار ونه شو زمونږه ظاهره خبره ده چې په علاقه کې ترقیاتي کار نه کیږي هغه علاقه متاثره کیږي په ټوله علاقه په غریب ولس باندې د هغې غلط اثر وي زمونږ نه روډ ټیک شو زمونږ نه بجلی ټیک شوه که صوبایي حلقې صوبایي ایم پی ای صاحب خبر هم کوو نو زمونږ نه هسپتال ټیک شو نه بل داسې یو شعبه څوک ښودلی شي چېره په هغې کې اصلاح وشوله په هغې کې تبدیلي راغله غریب ولس ته د هغې څه پیدا ورسېده د هغې د وجې نه مونږه د وخت ضرورت ګڼو چې دلته په ملکن کې سیاسي تبدیلي د سیاسي نمایندګانو د ایم پی ای او ایم این ای بدلول د وخت ضرورت دی د پاره د دې چې داسې خلک راشي چې هغه د ملک د دې قوم د دې خلکو خدمت وکړي په حقیقي معنو کې کمیشن ایجنټس چې کومه کیسه پی سره ټیکهدار کم یونین دی ټیکهدار سیاسي کومه طبقه چې ده چې مخصوص خلک دي هغې قابض دي دلته په سیاست باندې خلک د هغې نه تنګ راغلی دی انشاءالله هغې هم چینج غواړي مونږ هم ضرورت محسوسو د دې خبرې چې د وخت ضرورت دی چې دا مخونه دا خلک دا بدل شي او داسې خلک راشي چې هغه صرف او صرف د دې قوم د دې خلکو خدمت وکړي او د دې علاقې په ترقۍ کې خپل کردار ادا کړي هغه سلسله کې زموږ د پاټۍ مشاورت د ډېرو ورځو نه شروع دلته چې په قومي اسمبلی باندې کمی خلکو د نورو پاټو دي دا ټیسټډ خلک دي د مخکې نه خلکو ته ښکاره خلک دي چې را دې خلکو تر اوسه پورې د علاقې له هیڅ نه دي کړي هر چا خپل وخت تیر کړی دی خو دې علاقې ته نه شي ښودی چېره دلته کې مونږ یو منصوبه راوړې ده چېره یا د روزګار بنیاد ګرځېدلی دی یا روډ ټیک شوی دی یا هسپتال ټیک شوی دی یا د بجلی په مت کې دلته خدمت شوی دی یا د سویګیز داسې منصوبې سر ته رسېدلی دي صرف او صرف د پروپاګنډو نه علاوه تش د جذباتي نارو نه علاوه د دې خلکو سره هیڅ نشته دې حواله سره د مونږ د پاټۍ د ډېر وخت نه یو مشاورت شروع چېره داسې مونږ څه تبدیلی راولو دلته کې خپل نمایندګان خپلو خلکو ته ورزو داسې څه طریقې سره ورشو چې دلته کې دا سیاسي تبدیلی راشي انشاءالله د پاکستان مسلم لیگ ملکن چې کومه فیصله کړې ده کم سوچ دی کم دغه شانتې وشوله نو زما یقین دی چې د ملکن
تقدیر به ان شاء الله الله بدلی دل تک چې کوم خلق پسماندګي سره مخ ته دل تک تاسو یې نه یو یو ترانسفارمر اوس وځي واغه شل ورو دی 15 ورو دی 10 ورو دی 15 ورو دی اکثر خلق خپل به سره جمع کیو باغی باندې ترانسفارمر جوړ کی دا داغې نه علاوه کوم دل ته لوکل زمون ورک شاپ ته بد قسمتی ده زمونګه پاغه کې چې چا ترانسفارمر جوړ شي هغه د ورځ نیمه نه سیوا کار نه کی خلق ته پدې ګربې کې پدې روزه کې انتهایی تکلیف سره مخ دي د دې لپاره پکاردار چې موږ داسې خلک الیکشن ته ودرو چې هغه د خلکو په مسلو باندې پوي د خلکو سره وابسته خلګي او د دې خلکو په مسلو باندې غوروږي او د دې خلکو چې کومه پسماندګي ده یا رده کومه محرومه دي چې پاغه باندې غوروږي او د دې خلکو چې کومه مسلې دي دغه په حل کې خپل کردار ادا کړي د حواله سره زمون پټه مشاورت کړي دي او دا پټول سره دي نن زمونږ زه وضاحت کول غواړم په دې منس کې چې زمونږ ځلې صدر سجاد خان دلته کې نشته دی دا غي د نشوالي وجدار چې هغه په دغه کې دی په عمره کې دی او ان شاء الله چې واپس راشي دا هغه په پاغه تحصیل باندې سیاسي ځلې ځلې زمونږ ان شاء الله روان دي هغه به التم دغه شانته هلې ځلې کو خو مونږ یو متعلق مطابقه په سل دادا د مشاورت نه پس ملګرو په دې باندې اتفاق ته د تاسو وینې چې زمونږ سره هغه ملګري ناشتي چې چا قومي اسمبلی ټیکټ ته لپاره داخله کړی وي خدا ټول ملګری په دې باندې متفق دي چې د وخت ضرورت ته مونږ په ملګرن کې کلین سویپ کولې شو زمونږ په پټه کې ځوان شته دی طاقت شته دی چې هغه را پاسي او د دې ځای سیاسي تقدیر بدل کړي د الله پر هم سره هغه د لپاره زمونږ چې کم سوچ ته هغه د چر انجینر امیر مقام زمونږ سره د ملګرن د لپاره د ملګرن د غریب ولست لپاره د پاکستان مسلم لیگ د لپاره د ټوله حلقې د لپاره فیوریت او بهترین امیدوار دی لہذا مونږه د نننی پریس کانفرنس په ذریعہ باندې د خپل ټول اعلی قیادت مرکزی قیادت صوبایي قیادت او د امیر مقام خان نه دا مطالبه کو چې ته د ملکن نخپل الیکشن وکا قومي الیکشن وکا مونږه شور یو زمو یقین دی مونږ د غریب اولس سره ناس پاس ګل ملک د خپل رونو سره د دوستانو سره ناس پاس خلک یو او دا غي جذبات او احساسات د دې چې بدل تکي امیر مقام الیکشنو کې امیر مقام خان نو ان شاء الله دا هغه به داغه د مقابله دلته څوک نشته هیڅوک داغه مقابله ان شاء الله نشي کولی هغه بدل تنه سیټ غټي داغه سره سره به صوبایي سیټونو ان شاء الله پاکستان مسلم لیگ غټي لہذا دا زمو یو مطابقه مطالبه را داغنه او صرف ګلزمان نه اغه ټول ملګری پرون زموږ چې کوم دا انټرویو شوه دا په خبر کې د امیدوارانو پاغه کې ټول امیدوارانو امیر مقام خان ته دا مطالبه ته کړه دا چیرته دلته الیکشن وکا ته د ملکن د بار بهترین کینډیډیټ او ان شاء الله ستا پر اتک سره به نه صرف زموږ د پټې پوزیشن نه صرف موږ سیټ ګټل بلکې زموږ چې کوم خلک دي زموږه چې کومه مسلې دي زموږه کومه ستونزې دي ان شاء الله داغه په حل کې باندې له مدد ملو شي نو امیر مقام خان ته زمونږ دغه مشترکا زمو مخامخ چې کوم ملګری ناشتي دا غینه لو ما سره دلته چې مخامخ تاسو ته کوم ملګری ناشتي د دوی پر زور مطالبه را د خپل مشر نه د صوبایي صدر انجنیر امیر مقام نه چې د دلته نه الیکشن وکا ستا الیکشن با ان شاء الله ان شاء الله دا غریب ولس لړاوی دلته زکه چې ستا راتګ د مسلم لیگ د پاره خبره نه کو د یو سیټ د پاره خبره نه کو بلکې د غریب عام ولست لپاره ان شاء الله دا غي چې کومه مسلې دي غنن په دې روزه کې په دې خراب ګرمه کې چې کومه مسلو سره مخ دي دا غي په مسلو په حل باندې دلته یو سیاسي سړی غمجن نه دی هغه ته پریشانی نشته هر یو سړی صرف او صرف ځان له دا کرایټیریا یې خو دې دا چې ستا خدمت کوم خو ماته جنډو لګوا امیر مقام خان دلته یو نوې د سیاست یو نوې شکل خلکو ته مخ ته خو دې دی یو نوې سیاست مطالبه کړې دی وغه دادې چې نه جندنه بس د غریب ولس خدمت کول غواړي د دې قوم خدمت کول غواړي د دې ولس په مسلو باندې غور کول غواړي د دې حل لپاره د دې حل رئیس تللی نو د هغه د لپاره مونږه امیر مقام خان د دې ځای د پسماندګۍ لر کولو د ترقی د لپاره بنیادی بهترین امیدوار ګڼو دا غنه مطالبه کو ستاسو د پرز د ملګرو په وساتت سره د میډیا سوشل میډیا په وساتت سره چیرې ته راشه دلته نه الیکشنو کا ان شاء الله ستا دلته الیکشن با تنه کې د مسلم لیگ ورکران نه بلکې عام غریب ولس پستا ان شاء الله دلته کې ستا مهم بچلی او ان شاء الله تعالی بدلته الله کامیابی ورکې درکې کله ملګرو سره سوال او دغه جواب ورکو خدای غې نه علاوه ضروري ګڼم چې زموږ بدرې ملګری اغه د خپل خیالات او اظهارو کې مونږ خپل معلم د ان 8 اور انټرویو ورکړلو کاغذات
پارٹی لپاره ریپلای هم کړی ده. کله چې موږ په دې خبره باندې خبر شو او پوزیشن جوړو ورته ان شاء الله دغه شانتې، نو څنګه چې ګل زمان خان وی موږ سیاست عبادت ګڼو او د قوم د مفاد لپاره د قوم د خاورې د بچو د تورسرو د دې تقدیر د ملکن د دې د بدلې لپاره یو خوشخبری به موږ ته سنا وشي که دا سیزه دې فرموله کې موږ کامیاب شو او ان شاء الله کامیابی کو به دا زمونږ عقیده ده. دا زمونږ دغه دی هغه د کارونو پاک لمنې د پوه سړی دی، یو تجربه کار سړی دی، یو شخصیت دی. نو دا به زمونږ د دې خاورې د ملکنډ او د دې بچو د بېروزګارۍ د ترقیاتي کارونو د سویګیس په مد کې د بجلی په مد کې دا به زمونږ غټه خوشقسمتي او د دې نه علاوه موږ د پارټۍ د خلکو نه علاوه ټول قوم ملکنډ به متحدی کړو. پاسو به امیر انجینیر صاحب له به داسې یو پوزیشن جوړوو چې هغه دلته یو تبدیلي هم جوړه کړي او د خلکو یو خوشقسمتۍ یو آغاز هم وشي. ملکنډ د مسلم لیګ مشرانو همزولو زمونږ د صحافت صحافت سره وابسته چې کوم یو ملګري دي ټول د نامه طرف نه السلام علیکم. پاکستان مسلم لیګ نون ملکنډ یو جماعت دی چې نه مسلم لیګ نه مختلف ادوار کې مونږ ګټلي هم ده او دا د سیاست یو حسن دی چې مونږ کله ګټه تسلیمو کله بیلات تسلیمو او د ملک د خپل ملکنډ سمې دپاره مونږ دا سوچ کوو چې څنګه به مونږ دا ملکنډ سمه دواړه تحصیلونه په ضلع شکل کې راټول کړو او هغه به یو طاقت تسلیم شي په دې ضلع ملکنډ کې. نو مونږ ټول د یو بل احترام نشته په خپل ځای دي، یا محمود بای، مشتاق بای، زموږ ادریس بای، یا بلیټي شوي داسې ولې چې د روژې وجې نه پکار وي چې مونږ درې بجې څلور بجې شروع کړی وي او ډېر په شارټ کال باندې د ګل زمان بای جنرل سیکرټري په حیثیت دا میټینګ کال کړو او دې میټینګ مشاورت هم زما خیال دی چې پورنۍ روز کې زموږ شوې ده. دې نه مخکې زموږ د اراده نه وه. مونږ ټول خپل قیادت مرکزي قیادت اوس چې زموږ صدر محترم جناب میا محمد شهباز شریف صاحب دی زو دا ویم چې نواز شریف چې مونږ تاحیات قائد تسلیم کړی دی ټول مسلم لیګانو دا زمونږ دا هو سره د مینې ثبوت دی چې مونږ خپل پارټي ژوندی ساتلو لپاره خپل د عوام مسایل حل کولو لپاره امیر مقام صاحب ته دا اپیل کوو چې تاسو راشئ او دې تحصیل نه خپل نامینیشن صرف کاغذونه جمع کړئ نشان راوړئ. دا الیکشن به انشاءالله امیر مقام نه کوي، دا به امر نواب کوي، دا به یار محمد کوي، دا به ادریس پاچا کوي، دا به زموږ ناس مشران به کوي.